يا فاكوش يريش يترفع في كرد لاش قرن حكومة الصامي ذرين ضربون دتو بارانا لسر قند ما ياسي يشير ودا جنك ذرين ضربو دادر كران سيرقاتين دن إن عفرينير فاندن لقارا شو غي أوبريسونك برفره لدجي داعشي هاتا دستيكرن آنها بر فراهیا نوچان چاپکانی شهری می دازانی کل سوکان آوندی یا لانوارست تا سرکانی یا داگل کری تقینک چه بو لگوری چاپکانی شهری می ماینک لعربه یا حد وصفی یا لهمبری برید آل نوارست تا سرکانی یا داگل کری تقینک چه بو لگوری آگاهی هم سیگه زرار مادی چه بون لسرکانی روشکتی هر وحا دولتا تنمارده ین ویل د دې شینې رسن بن تکرن او سوجن په دغدوان دکن بالا تر کې کې شې یا فوکوش او دولت تر کا دا ګرګر یری شي برګه کې ایز حکومت شامې یا تر فاتې یا کانتون شې یا کېر د انجام دا یک جو افسر او د انجام له دې حکومت شامې دیندار بون